بې واده هلک ته وګوره د هغه په زړه کې دومره د الله یره ده او زما په زړه کې د الله یره نشته دی زه ولې د الله نه یریږم یاره دې خبرې په زړه کې لږه څه کړله ملامته کړله فیصله یې وکړه ځم توبه وباسم ځم زه درته وایم د نیکانو خلکو سره کښېنئ د نیکانو خلکو سره اوس د دې ښځې د دې نوجوان هلک سره لږ غونته کې ټایم د صحبت وشو که نه یو 15 منټه ورسره صرف کېناستله هلک هم راغلی او د بدکارۍ په نیت باندې خو واپس ترې نه لاړ هلک نیک هلک و بدکاره ښځه چې د نیک هلک سره کېناسته د هغې ژوند څنګه بدلېږي ګوره ورته د نیکانو خلکو سره بعضې اوقاتو کې هسې د دوی مجلس ته ځئ هسې د دوی سره ناسته کوئ چې د دوی سره دې ناسته کول ګورې ستا به ژوند بدلېږي ښه د دې ښځې هم د زړه دنیا بدله شوه ملامته شو چې دا زه څه کومه او د کوره را روانه شوله وایي ځم چې موسی علیه السلام ته ووایم چې الله تبارک وتعالی ته وفرمایي چې ما معاف کړي زه توبه وباسم اوس دا راله نو موسی علیه السلام خپل قوم ته بیان کوي وعظ او نصیحت کوي نو دې زنانه یو سړي ته وویل وی ته لاړ شه موسی علیه السلام ته ووایه چې پلانکۍ راغلې ده څوک راغلې ده پلانکۍ راغلې ده او ستا سره میلاوېدل غواړي دا خو مشهوره ښځه وه تمامې دنیا پیژندله الله وله حسن هم ورکړی و مال هم ورکړی و او بل دا ده چې بدکاري به هم کوله نو څومره غټان خلک و چې هغوی پیژندله نو دا بعضې خلک هم په سوال جواب باندې نه پوهېږي په سوال جواب و ته ورته ویله که دا خبره هلته داسې وکړه چې هغه لاړ شي نو داسې ورانه وجاړه به یې وکړي چې بس اروغه خبره به له څه کړي ورانه کړي هغه سړی هم داسې و هغه هم لاړ موسی علیه السلام بیان کوي او دی ورته وایي پلانکۍ راغلي ده ستا سره یې کار دی ستا سره یې کار دی اوس هغو تمام خلکو پیژندله موسی علیه السلام له الله ډېر جلالي شان ورکړه غوسه به ډېره سخته ورتله نو موسی علیه السلام وویل چېرې زه اوس بیان کوم او ده به بیان په دوران کې ماته وي چې پلانکۍ ښځه ستا سره میلاوېږي خو ټول خلک پیژني نو دا خلک به زما متعلق څه وایي چې ښه د هغې د موسی علیه السلام سره کار دی د هغې د موسی علیه السلام سره کار دی نو موسی علیه السلام هغه کس ته وایي ورک شه هغې ته وایي چې نه میلاوېږي تا سره زه لړکېږه ستا سره هغه نه میلاوېږي دا خبره یې وکړه هغه کس راغی وی ته خو د موسی علیه السلام ډېر زیات بدې شي ډېره زیاته ناخوښه یې په هغه خو ستا نوم بد ولګېده چې ما ورته ویې پلانکۍ ستا سره میلاوېږي ډېرې بدې نه دی تا ته وویلې هغه په ژړا شوه وی زما نه به بلکل نفرت کوي ځکه زه ډېره ګناهګاره یم هغه د زمانې پیغمبر دی او زه یو بدکاره یم هغه به زما نه ولې نفرت نه کوي په ژړا شوه واپس را روانه شوه کور ته راله جاړي چې زه څه وکړم زه توبه څنګه وباسم جاړي کور ناسته ده په دې کې موسی علیه السلام چې بیان ختم کړو که نه د الله تبارک وتعالی د طرف نه ورته وحی وشو دا ښځه په دې دوران کې چې په کور کې ناسته ده په ژړا سر ده د بار نه ورته ور وټکېده بار نه ورته دروازه وټکېده ښځه اوس دروازه نه کولاوي ځکه هغې ته پته وه چې بیا به څوک بدکارۍ له راغلي یاره کو زه ورته وایم چې ما دا کار بس کړی دی خو بیا به ما مجبوره کوي پرېږدي مې نه په زور به راسره بدکاري کوي او ما خو توبه ایستلې ده زه خو د توبې ځان له څه طریقه ګورم چې الله مې توبه به څه طریقه قبول کړي ښځې دروازه نه کولاوله بار نه بار دروازه ټکېږي بار دروازه ټکېږي زنانه په یاره لاړه چې زه کو هر څوک زه به ورته په خپو پرېوځم چې ما معاف که نوره بدکاري زه نه کومه چې ور یې کولاو کو څه ګوري چې مخامخ د زمانې پیغمبر ولاړ دی حضرت موسی علیه السلام ولاړ دی دا ورته وایي حضرت تاسو زما په دروازه کې دا خو هغه دروازه ده چې دلته ټول عمر زناکار او بدکار راځي ما ته دا ورټکوي نن پکې د وخت د زمانې پیغمبر ما ته ولاړ دی حضرت تاسو دلته موسی علیه السلام ورته وفرمیل وی خورې زه دلته وی ولې رالی وی ځکه رالم چې کله ما هلته واز او نصیحت بس کو وی الله تبارک وتعالی ما ته ستا په سر باندې رټنه راکړه تا توبه ایستلې الله قبوله کړې نه بلکې الله ته دومره خوښه شوې دومره نږدې شوې چې ستا په سر الله زه ورټلم ستا په سر زه ورټلم چې موسی کومه زنانه چې راغلې وه دا ما ته ډېره زیاته نږدې زنانه ده هغه توبه ایسته هغه ما ته رانږدې شوې ده او تا ورټله موسی داسې څوک کوي خورې ما معاف که زه درنه معافۍ غوښتوله راغلی ما معاف که الله ته ستا مغفرت کړی دی او زنانه خو پوه شو چې زما رب څومره مهربانه دی ما خو له الله ته څه ویلي هم نه دي ما خو له الله ته لاس لا نه دي اوچت کړي ما له شرم راځي ما له حیا راځي زه به په کومو سترګو الله ته لاس اوچتوم زه به په کومو شونډو الله ته چې الله ما معاف کړه زه خو جاړم په زړه کې ځان خورم